رئيسيتي ديبتي ام اس تاسيري كورت الاسبتال درجي دلتا فراتو دلتا كلنا زيادة كوما او دلتا دادوار كوما شدا دا انتظامية او دا خبال اسبتالي دا انوستيشن باوالا جاكيلا اهميت واركو و ان شاء الله دا داكتر احسان سيب پا مسئلہ كندو او سو پیلی درغلی ما او دمونگ بائی کمو حضور آغین علاوة دا ذاتی پرسن علاوة دا جرگی خاص کر کبینٹ چکم دی اغیر دا بیا دوبارہ خواست کن چدا ایتی دلجستی وائن دا مسئلہ کدنگا خصوصی کار دا چی مونگا امن راو رو جو کسو پا منز کے روح رو و دا با صدر سیب تا جنس کتی او دور مرگو تا بیا خواست کن چدا ایو خبنا صلاح حل کی دوی با خبر تاس چکم دا اسپتال دا سکن دو پاول اوگا یو خود دسی مونتا تاسو یو لیس راکی چی بنیادی کم نشکل ضرورت کی یا جنریٹر پشکتا کشو یا بل چی دا مونتا راکی او تاسو مو ہے تاسو صرف مونتا ہوئے نو ستاسو ضرورت پس ستاسو اکلب زمون میں کمیں گے سیاسی و اکیار تو کمیں گے ڈی سی تکیو کمیں گے ہیپ منسٹر تو بھی کمی ربانیو کا داشت دیتا سیتا پروائیڈ کا برای نام و لنوبا اور کو جدا کی ٹی گیری دی او دا ڈی کی ٹی او دا ڈی کی ٹی او دیتا کم بنیادی سہولتوں نے دی اگاواتا پروائیڈ کا درے میں خبر ازو که وړې وړې غلطۍ ته ووایم دا ستا خبره ټیک ده چې دا بلب نو بیا دونه ایشي جوړه شي په کار ده چې پوه خلک بیا د ایم ایس او ډي ایم ایس دفتر ته ورشي یوه خبره وکړه دا خبره اوس زمونږ د ملګري نوې اول راغلی غلام رحمان صاحب وکړه چې تاسو خپلې ستونزې په رټن شکل کې مطالقه او اچارو ته ورسوئ نو دغه دغه خبرې له ذهنیت ورکوم چې یو خبر دا به ودره لما شوګر ټیسټ کو چې اویس یاره ته ولیکو دا مطلب لاسې خدای شته چې زه دې باټرۍ ته ورالم نو ما اوسه چې لکه د شوګر پیشنټ ته ماو ما تا هغه پټه واچوې دا بلډ رامنی شي ته تېوالې نو زه یقیناً تا ته وایم ډي ایم ایس چې هغوی سره پټه نه وه دا پټه دا سوله قیمت ته بیا مې ورته غوسې نه وي زه له یو سل نه وړمه خاطرې دا کور ته ویسې نو دا هغه بلډونه شته په دې به ګورئ دغه کمپرومایز نه کړو چې ته زنګ سره راغلی او زنګ ممبر شوې یا زموږ یو شی باندې تاسو به خپلې غلطۍ ښیو بیا دوی به ستاسو په هسپتال کې یو بله مسئله ټیکنیشین نازي او نه د هغې پیشان کېږي چې دلته سینیئر ټیکنیشین کم دی د سن دپاره هر سړي به دغه اچولي مهرباني وکړي ستاسو چې کم سټاف دی یو ټریننګ دي یو ټیکنیشین دي امپلای کې د دغې پیشان کې چې سړي ته پته لګي چې دا څوک دی دا څوک نه دی نو تاسو دا خواست کوم د جرګې په سر چې دا هیلت تاسې سینسیټیو ډیپارټمنټ دی څنګه چې پس انجینیرنګ کې دغه الیکټریکل انجینیرنګ دی دوه تارونه د غلطو په مخه بلاسټ کېږي البته په سیول انجینیرنګ کې دا شی بیا نشته پول به جوړ شي په دې کله بیا ورانی نو ستاسو جاب چې دا ډېر سینسیټیو دی نو کم از کم خپل سټاف هم پوهېږي خپل دام چې دی له هغې ته څه نسل دی څو نه تاسو نه کېدي شي اخلاقي طور ځکه ډاکټر خو داسې مسیح دی یو سړي تاسې وایي ته خیر راغه بس انشاءالله دین ته هغه روغ شو دا اسپتال نه کېږي نو تاسو هم پوه کړئ هم به سره وو او انشاءالله